د اسلام آباد اوسیدونکی کامران اطهر د خپل تره تر مړینې وروسته د قبر لپاره مځکې ته سرګردانه وو. ترې په یو دولتي بانک کې کار کاوه او څو کاله وړاندې له کوټې اسلام آباد ته راغلی وو. لومړی راته وویل شول چې د اف 8 دولتي هدیرې کې ځای نشته. وروسته پکې بل خبره راووته، راته وویل چې تذکیرې کې مو آدرس د کوټې دی او په دې هدیره کې یوازې د اسلام آباد اوسیدونکي ښخېدای شي. نو که څوک د اسلام آباد نه وي هغه څه وکړي؟ مړی وسوځوي؟ د پلازمینې پرمختیایي اداره وایي چې ستونزه بل ځای ده او دوی اړ دي چې معلومه کړي څوک چیرته ښخېږي. موږ چې کله له خلکو اسناد غواړو، لامل یې دا دی چې دلته له موږ سره د هدیرې لپاره ځمکه ډېره کمه ده. هدیره په یوه ودانیزه سیمه کې ده. که چېرته په یوه لرې پرته سیمه کې وای او یا هم کوم پراخ ډاګ وای، نو بیا خو د دې شونتیا وه چې هر چا خپل مړی دلته ښخ کړی وای. د اسلام آباد ډېر ځایونه شخصي پرمختیایي شرکتونو ودان کړي. سیکټر ای 11 یې غوره مثال دی. دی وایي دا ځای په نقشه کې د هدیرې دی او اوس وګورئ پر ځای یې کورونه ودان شوي. د اسلام آباد په ډېرو سیمو کې هدیرې نشته. نقشه کې خو وي، نو بیا څه شوي؟ بغیر سی ڈی کی مرضی کې نه هو سکتا تھا. دا کار د پلازمینې پرمختیایي ادارې او شرکتونو له هوکړې پرته نه شي کېدای. په دې اړه ډېر شکایتونه هم شوي که په دغو سیمو کې څوک مري نو د مړي د ښخولو لپاره به ځای ونه لري. اسلام آباد د پاکستان له ګرانو ښارونو دی. دلته د یو عام کس لپاره په کرایه د کور موندل هم سخته ده. خو که د اسلام آباد اوسیدونکي نه یاست، په دې ښار کې د قبر لپاره 2 متره ځمکه هم په اسانۍ نشئ موندلی.